السلام علیکم. زموږ په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې څنګه به موږ فوټوشاپ انسټالو. زه تاسو ته په دې کې د ډاونلوډینګ باندې ښیم، ځکه چې د یوټیوب او د دغه پلیټ فارمز د پرایویسي اګینسټ دي، او تاسو د اډوبي د ویب سایټ نه هم ډاونلوډ کولی شئ، او بهر په مارکیټ کې تاسو چې لاړ شئ نو تاسو ته به دا ایزیلی اویلیبل په 100-150 روپۍ باندې د دې سیډیز میلاویږي، او یا تاسو ګوګل کې سرچ کړئ نو هلته هم تاسو ته میلاو شي. بهرحال ما سره چې د دې کوم ورژن دی هغه ما سره د اډوب فوټوشاپ 2021 ورژن دی ما سره، او تاسو چې کوم یو هم هغه انسټالیشن ټول یو شانتي دی. نو راځئ چې دا وګورو چې موږ به دا انسټالو څنګه. زه به دا فولډر کولاو کوم، دې کې ما سره دا سیټ اپ دی، نو دا به زه انسټال به کوم، په دې به ډبل کلیک کوم، دا به ما سره سټارټ شي. ما سره دا داسې یو وینډو ماته شو کوي، صحیح ده. نو دا د انسټالیشن دی، باندې دا لوکیشن باندې غواړي، او دا لینګویج دی، دا دواړه به دغه شان پرېږدم او زه به کنټینیو ووایم. چې ما کنټینیو وویلو د دې انسټالینګ به زموږ سره سټارټ شي. نو څنګه چې تاسو کتلی شئ زما اډوب فوټوشاپ چې دی هغه انسټال شوی دی. زه به دا وینډو دې نه کلوز کړم، او زما ته په سکرین باندې فی الحال څه رانه و، نو به تاسو ته پاپ اپ شانتې اوپن شي که نور ورژن تاسو انسټالوئ. او زه به دلته راشم سټارټ منیو ته، او دلته کې دا تاسو کتلی شئ ما سره اډوب فوټوشاپ 2021 ریسنټلی ایډیټ کړی. نو زه په دې کلیک کوم، اند زما فوټوشاپ به اوپن کیږي اوس. ها، نو څنګه چې تاسو کتلی شئ دا زما اډوب فوټوشاپ سټارټ شو. دا زموږ ویلکم سکرین دی د اډوب فوټوشاپ 2021 ورژن. صحیح ده، ستاسو هغه کیدای شي چې ډفرنټ وي، دونه زیات مسله نه کوي. دا سکرین د نورمال انټرفیس شانتې دی، او دوی چې کله سافټویر اپګریډ کوي نو هغې کې لږ چینجز راولي. نو دې سره زموږ هېڅ کار هم نشته، او ټولز وغیره هر څه کې سیم وي. هسې نه چې تاسو زما د انټرفیس وګورئ بیا خپله هغې ته وګورئ او بیا وایئ چې یار دا سافټویر خو جدا دی، زما جدا دی. نه، دا یو سافټویر دی، خو بس انټرفیس کې لږ چینج دی. صحیح ده، څنګه چې د هر یو کس موبایل فنکشن یو شان دی، خو د موبایل هغه شکل چې زموږ وي هغه ډفرنټ وي. نو دغه شان زموږ د سافټویر مثال دی چې لکه دا ورژنس چې کله ډفرنټ وي نو هغې کې انټرفیس بیا لږ ډېر ډفرنټ وي، خو نور کار هم هغه وي. نو زه به داسې د فایل ته راشم، او دلته به زه کلیک کوم او نیو به سلیکټ کوم. چې کله زه نیو سلیکټ کوم نو ما سره دا وینډو زما اوپن شوه، او څنګه چې ما تاسو ته انټرفیس لږه مسله به وي. که تاسو اولډ ورژن استعمالوئ نو هغې سره خیر دی، دا نور فنکشنز یو شان دي. صحیح ده، دلته ریسنټ کې ما ته هغه فارمیټس به ما ته شو کوي کوم چې مخکې په دې کار کړی. صحیح ده، او سیوډ کې زما کوم فارمیټ کې ما ځان له سیو کړي لی آوټس، هغه ما ته دلته کې سیوډ کې ښایي. بیا ورپسې دا زموږ فوټو لی آوټ دی، دلته زما سره هغه سایزز راځي کوم چې موږ د فوټوز لپاره استعمالوو. دا بیا ما سره د پرنټ لپاره سایزز راځي، لکه لیګل دی، ټیبلویډ دی، A4 پیپر دی، A5 پیپر دی، 6 دی، دا ټول پیپر سایزز دي. آرټس اینډ السټریشن لپاره ما سره دغه راځي، پوسټر لپاره، پوسټ کارډ لپاره، اینډ ډفرنټ سایزونه دي زما سره. ویب اپلیکیشنز لپاره راځي، لکه ویب سایټ لپاره دا وګورئ، د میک بک لپاره شو، ویب سمال شو، آی میک، او دغه ډفرنټ سایزونه دي دلته موږ سره. موبایل سکرین لپاره د آیفون ایکس دی، 876 پلس، 876 آیپیډ پرو 129، and فلم اینډ ویډیوز هم سره راځي، دا ډفرنٹ سایز دي. مطلب دا زموږ سره صرف په دې کې موږ خپل سایز سلیکټ کوو، کم سایز باندې چې موږ کار کوو هغه پری میډډ ټمپلیټ موږ له راکوي. خو که موږ هغه نه یوز کول غواړو نو دلته موږ سره سایډ ته دا موږ سره منیو ده، دلته نه موږ خپل سایز سلیکټ کوو. لکه اوس زه یو دلته به موږ دا انټایټلډ ون چې لیکلی دی نو دلته موږ خپل فایل نیم ورکوو، کوم نیم باندې چې موږ بیا فایل کریټ کول غواړو. صحیح ده، نو زه به دلته کې اوس فار ایګزامپل ورکړم چې نیو.
صحیح ده. دا ما خپل د فایل نیم ورکو اینډ دا زموږ سره ټایپ دی چې ته په سینټي میټرو کې دا استعمالول غواړي که په پوینټ کې ملي میټر کې انچز کې پکسل کې دا نو دونه زیات مونږ نه استعمالو چونکې زموږ کار صرف د ګرافیک ډیزایننګ سره دی او هغه بیا خاص کر د پوسټرز او دغه تمنیلز وغیرہ سره موږ پکسلز مونږ استعمالو اور دلته به زه ورکړم 1920 by 1080 صحیح ده. دا اورینټیشن دی زموږ سره یو لینډسکیپ دی او یو زموږ سره دا پورټریټ دی. دا لینډسکیپ به موږ استعمالو او ریزولوشن کې به 72 ورک. نور دا د سره چیړ چاړ به مونږ نه کوو. ایډوانس آپشن چونکې دا به مونږ بند کړو دا به دې باندې وروسته بحث کوو. او کلر موډ به هم سره آر جی بي دا ډیفرنٹ کلر موډز دي دا به هم بیا مونږ وروسته وایو چې دا څه کې په کار راځي. او بیټ به زموږ سره 8 بیټ او دا بیک ګراوند کلر چې دی وایټ دی بلیک دی او ټرانسپیرنٹ دی. دې موږ خپل کلر هم سلیکټ کولی شو خو په دې کې زیاتره خلک دا وایټ استعمالوي. دا دونه فرق هم نه کوي. دا بس موږ سره هسې دا لیر چې کوم بیک ګراوند یا موږ سره راځي. دلته به موږ دا کریټ وهو او موږ سره به دا فایل زموږ کریټ شي. نو هلته کې چې کوم بیک ګراوند کلر وي هغه زموږ سره دا بیک ګراوند کلر دی. دا زموږ سره صرف د فوټوشاپ انسټالیشن ویډیو چې هغه ما تاسو ته وکړو چې فوټوشاپ به موږ څنګه انسټالو او لږ به موږ د دې د انټرفیس په باره کې خبرې وکړو. د هغې نه بعد به زه دا ویډیو ختمه کړم او په بله ویډیو کې به موږ د ټولز په باره کې خبرې کوو. نو دا زموږ سره ټولز دي صحیح شو. او کم یو ټول چې موږ سلیکټ کوو نو دلته بره زموږ سره دا د هغې پروپرټي بار راځي. دې کې زموږ سره د هغه ټول پروپرټي راځي او له پاسه هم د زموږ سره ډفرنٹ ټیبز دي. د هر یو ټیب بیا خپل خپل کاري او دې سایډ ته موږ سره ټیبز دي او پروپرټیز وغیرہ دي. دلته ښکته موږ سره لیرز دي. نو فلحال به موږ خپل دا سیشن موږ سیټ کړو او دا هر یو کس خپل نیډ مطابق سیټ کوي. زما چونکې زیاتره دا له پاسه ځای دا کلرز وغیرہ نه وي پکار ځکه کلرز ته دلته نه هم سلیکټ کولی شي او دلته نه هم سلیکټ کولی شي. نو زه دا ټیب چې دا کلوز صحیح شو. دا پروپرټیز وغیرہ چې دي دا هم زه دونه خاص نه استعمالوم نو دا هم زه کلوز ساتم. په دې کې زه صرف دا لیرز ډېر زیات استعمالوم او لیرز هر یو کس ډېر زیات استعمالوي. دا لیرز ډېر د کار سیز دی زموږ سره اینډ په دې به بیا موږ وروسته بحث کوو چې دا څنګه به موږ لیرز استعمالو او لیرز موږ سره کم ځای کې په کار راځي. خو فلحال ګورئ که اوس د دې نه زه دا هر څه ډیلیټ کړم دا ټول ستاسو نه ډیلیټ شو داسې صحیح ده او تاسو بیا وایئ چې یاره زما نه خو دا هر څه لاړو نو زه اوس څه وکړم زه به دوباره فوټوشاپ انسټالوم. نو نه تاسو ته دې ضرورت نشته. تاسو به دلته راشئ وینډوز ته او بیا به دلته راشئ ورک سپیس ته او دا اسینشیلز به ووایئ. یو منټ ورک سپیس ته راغو او ریسیټ اسینشیلز به ووایئ. دا تاسو ووالو دا هر څه تاسو سره واپس راغو صحیح ده. نو په دې طریقه سره تاسو خپل انټرفیس جوړولی شئ. زه دا له پاسه کلرونه ما تاسو ته وویل دا نه استعمالوم. دا پروپرټیز وغیرہ هم زه داسې خاص نه استعمالوم. ما سره دا لیرز پراته دي ځکه ګرافیک ډیزایننګ کې او خاص کر تمنیلز وغیرہ ډیزایننګ کې موږ سره لیرز ډېر زیات شي نو بیا چې دا لیرز ما سره دلته ښکته پروت نو هغه بیا سکرول کول او وغیرہ وغیرہ نو هغې سره بیا ډېر زیات ټایم اخلي. خو دلته کې زما سره ټول لیرز ما سره نمبر په نمبر پراته دي. سکرول ته پکې ضرورت هم نه کوم. زه مخکې وروسته کومه زه ډایرکټ کولی شم. نو په دې کې موږ صرف خپل فوټوشاپ موږ ځان ته سیټ کو اینډ موږ وکړو چې فوټوشاپ به څنګه انسټالو. کوم زموږ سره پروپرټي باري ټولز کوم ځای کې زموږ سره دي او انسټالیشن موږ دې څنګه کولو. نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله موږ د پروپر لیکچر سټارټو چې او په هغې کې موږ دا موو ټول او دا مارکې ټول وغیرہ دي ریکټینګولر مارکې ټول په دې کې بیا دننه 3 ټولز نور دي دا به موږ سټډي کوو. دا به موږ پریکټس هم په دې باندې کوو چې دا موږ څنګه یوز کوو. دا 2 ټولز به پر روانه ویډیو کې انشاءالله موږ ډسکس کوو. نو تر هغې پورې الله په امان.